یار لالا خلق گر سرمایدار اسول قرار شپ او نو دی گاڑیاں کی گرزی ش پاخه پاخه مکانوں نے جوڑ کھڑی دی خالی ما او تا یوس بے روزگار گرزو دوری بلاشت دوری بلاشت یار په خدای ټیک دی ویلی ابل ورځم پر روان ولم دا یو چې دا ټوک راس راس واختلې زیارش دا ټوپ کړی مې دی نو څونو ټوپ وای د روډ د دایو غاړې د بل غاړې ته ټوپ سلون دونه پت کراسې دونه د پښې سره پر اتیر سره بس زړه مې دونه تنګي وکړه دا غټ دا غو ورځي سبا زما یو شټټ کاروبار به شروع کو چې به شروع کو ګر سره یار ولا یو شای به شروع کو مال به ولا دونه زور راکې د خلک سټوډیان کې ګرځي په دا ګاډیان کې ما ته ډیر بد زور راکې لدی وجه زور راکې چې د ګاډیان کې ګرځي مش یار کاروبار خو مې ګاډیان خو لالیری لکه کار نه نو برابر لالا داسې چم بو کو قرار به داستا موبایل خرڅ کو کاروبار به پښو نو بیا به داسې لاس آیفونان موبایلان به ګاډیان به نه خې به تماشې به راس داستا موبایل خرڅ کو یا یا ز موبایل نه خرڅو کی موبایل خرڅ کله بیا بیا ز موبایل نه لرم یار یا ز موبایل تا به ما باندې بر وسن نستا دان دی نه یا یا ز نه خرڅو ما در ازا کنه زیاد راخلم درزا چرګ واخلو ش او درزا کمی تاوان وکي دا دې منې دې کپرېش دمو به ته تا په خپل رور بر وسن نستا بس بر وسه خو می نستا خو خیر خرڅ به کوو زبور څنګه کوي درزا دا کوم تاوان وکي بیا بسره تاوان ته لکه کاروبار شروع کړه کاروبار دا وینه اوس نو کاروبار یان ښکار کیږي جو دا به اوس هغه یا چی بیا به بچانا چی بیا به می غټ کاروبار یې ته ورته ګوره بیا به موږ ډیر غټ کاروبار او نو لالا اوس به خون کوي له دغه چرګو سره موږ ډیر غټ کاروبار شروع کو بچو کوم تاوان وکي بیا بسره ګورو ته نه خبر ستا دا وروسونو بيدار دي تاوان نسته ته وښه کډاره لالا ته ورته ګوره خاص خالی په کرسی کې راته کښېنه نور کار به مال را علاقه سید دا موبایل مې ارمان دی دیني چې ورته دا موبایل به مې خلاص کې لالا آیفون نه سوچ وا دا موبایل سوچ ما آیفون موبایل آیفون و بس ټیک نو رای چرګ خواږه یا چولې دی وز بل حالات وایم لالا بسونه خوشاله سیور لالا چرګو هغه چولې ولې سرمایدار رسول ورته ګوره دونه ډیر هغه چولې وې سوای بس ته ژغملر ماکل ولاله حالو کړی دی سیموش پارم خلاص کړی دی تازه هغه د خاص کورنۍ هغه نه دی وس بس راځي درځه قرار هغه غیان بخرسو بس ورته یو کرسی هم راوړه بس درځه وشت یکدار پیغام یې مکوه راځي لالا کشن بس لالا وشت یکدار سولې یکدار لای وو موبایل او ته وز یکداري ته خېزه دا یې غي پرتی دي او نو خبر کړی دی وس راځي سوکا راځي قرار به دا غي بخرسو سیدا احتیاط ډیر کوه چې جمع کواس خدای دې راول خدای دې دوی نه هغه دار کما بانک هاي بکایا درواخه کایا زنا غوړم ستغه دې شاګوی دې خان زمو دا ګو دې شتا خواندای بس کل والا نور ته مو وای ورته تی سي دې ډیر ششتیا ګی راوړی دې پاره مې خلاص کړی دې هغه هغه در سره خبر کو ها بس بس لالا ورته ګورا ګټی دې ته وای بالکل صحیح خبره رامه سره لالا دونه ګرا خان ورای سي ته اوس ته ګورا دنیا گئی دار کما کل والا لوی ورته دوی پارم رایسل دی ډیر خوشیا گئی دی داس خوان کی کورنۍ آ گئی دی صحیح دی وو ورسه په خبره کاله ها دای یو نیم سلور په لالا بس دای بس مال لالا ته کدار سو وسر تا ګورا یار مجھے پٹیکا نہ خرسو دل ہارے اگے مجھ نہ خرسو زا زا ولا س مجھے یوی ودا نہ خرسو ولی دین اور کولے زمر زور گاڑی پر 1 کروڑ پے جوڑی جے لالا استا سر نہ دخلاص دا سیدی دا نہ مرسا پٹیکا اخلی بیا پ بازار کی گرا نہ خرسی
سیدوی اکران مرسی سیدوی پیسی کی گٹی ولی مش پخپل نہ کی گٹو او وای وا کی دی ولی او سپا سپا دای وا گئی کی پنزر پیو گٹو دسل وا گئی سورالی نو خوا دسل وا گئی سل پی رالی او بس نو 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 درزل علا بيدو سو بیا بسار اور تراسو او یا رسی خبر درزا سی بيدو سو خوب ای چر کس سم بیدی نو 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 رای جا ما کیا گدڑی خوڑلی دی سو اس لالا کو سوایا ما لالا نو موبائل نو خرچ کرن لالا یار ما شام سی ولو ای چر گرد گدڑی خوڑلی دی ای سوای او پما ج موبائل نو خرچ کی ست وای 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 زخر خر کلمہ